کم وقت کی جس سڑی مری حدیث شریف کے راضی نبی علیہ السلام فرمائی دو قسم انسان دی یو تا نیک عمل ہوئی یو بل تا بد عمل ہوئی نیک عمل چی دی نو آغا کامیاب مسلمان دی او بد عمل سڑے چی دی آغا کہ کافرم راضی فاسق او فاجر مسلمانم پک راضی اللہ نا فرمانم پک راضی نو کم انسان چی آغا بد عمل نیک عمل مسلمان دی دوالو جہان و سردار مبارک فرمائی چی دی سوزی دا فرشتی والا راشی لور ورتکینی دومره لري لکه د چ سمره نظر لګي او داسې شکل باندې راشي لکه د ستورو غوندې چمک وی دی وی دا ستوري دي ورو ورو رانږدې کېږي رانږدې کېږي هغې ته شکلونه جوړېږي او خو دا خو څه انسانان غوندې دي خشته مزېدار دی ورته شوق کي خوشحاله یي ورته چې کله د ټولو نه زیات نږدې شي نو دی پوه شي چه دا خو فرشتی دی گورن ناگهانی نرازی چه دی حیبت که واقع نشی دی اونه یریگی دومره اللہ خیال ساتی دی خوال والا رو رسیگی دا غی فرشتو کی او فرشتی ملک الموت چه کم فرشتی دا مرگ دا پارا مقرر دا اغا ملک الموت دی انسان تا مخوروالی چه ستا پا دنیا کی ٹیم پورا شو او دی نا پس طالب او صادر نو باسو او پیغمبر علیہ السلام فرمائی چی دغا زنکدن وقت کی ورطا خدا پاک مخامخ عذاب دو زخم و خی او جنت مطالعہ و خی مخامخ چی شمدی دی ہوئی نی فرشتی و تو یا آغا مخامخ جہنم ہوئی نی دا سی جہنم نبی علیہ السلام فرمائی چی یو بلکی ننوزی دا غیل انبیل کدھا غرونو غند یو بلکی ننوزی مخامخ دا جہنم دی ہوئی نی ویدائی نی او دائی نمو ویدائی و تا نیک عملو که اللہ دی خوشا لکنو دی دینا اخلاص شوی مبارک تشا دی دی لبتنی دی ستا پا دی بل کافر با دی لورزی او مخامخ پا جنت کی لده چی کم مقام دی غورتا و خی وی آغا مخامخ جنت وینی دا غستا دا ورت لو زیده مو دی خوشا لشی اس چیو سلی تا خنی آمت ملاویگی دا دنیا پا دی بیکارا نیامت اگا بیا سکی اب دنیا سکی دی دا پارا اللہ داو کی کہ او دویم داری چی دی دنیا پس خفنشی لکہ دنیکان و متعلق اللہ فرمائی لا خوف علیہم ولا ہم یحزنون نو علماء دا مانا کہ چی دنیا پس بدے لا خوف راتلون کی زمانہ کے قبر حشر کے بام پہ یرنی حیبت بنی او لا ہم یحزنون دنیا کے چی تے کم بچی پاتے شو مال پاتے شو اولاد پاتے شو بنگلہ پاتے شو دی پس بام دے غم جن نشی او دی خنیامت بوی نی جنت پا ہوئی نہیں جنت خوشحالے پا ہوئی نہیں دی بدا سیوی چی اس ور وزاری میں ویچی دی جنت تاوروال واتے بیا غا ملک الموت پا ورتو یا ایتوہ النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیتا مرضیا اے اتمینان والا نفس ورتا با انسا حیبت نشتا ایس قسم یارا فضع حیبت تر باند نشتا روز لگون دی پا اتمینان سرا تب ہم خوشحالے اللہ ہم درنا خوشحالے نو دا نفس بروز جناب پدا سے آسان اخکل طریقہ بروزی چلے انسان تب اب تکلیف ہو نہ رسی بلکہ حضور پاک مبارک او مثال ورکی ویلہ کدا مشک نچی او بس آسی او ساس کی او بنو مشک ضرر نہ رسی دقا رنگی کما تسیل القطرتو لکا سنکی او قطرہ بیگی من السقال مشکنا دقا رنگی لدن دا ساروزی دیتا پیسے تکلیف ہو نہ رسی گی ملک الموت جوٹی خلاص شوا ملک الموت صرف دا سادر اخکو دا پار دے کہ دا ساتھ ملک الموت رو باسی نور فرشتے و سارا چکا میرا غلی دی اگیو تا فورا میں علی شابا مگلا سارا کا فورا دیتے و آخلی یو رب تسترگی نبی علیہ السلام فرمائی ملک الموت سلین پری دی یو رب تسترگی فورا دیتے اگیو آخلی خپلا قبضہ کے اگی فرشتو زان سر دا جنت نا کفن روڑی خو خشتا مزیدار اعلا قیمتی او خوشبویا خوبصورتا دا غا سا چی دا نو آغا لکا دل دا کی مونگ دا ملی دا جوسا پا کفن کن غارو دا چی دا دکم روح دی دا ہم پا کفن کن غختلی کے گی نو دا جنت پا کفن کن غاری خوشموئی پی پوری شی او مزیدار ان غاری او حدیث کی راضی یو دا بلنے اخلی یوی مال راکا بلی مال راکا لکا دا چا زوی دیر مو دا پس پیدا چی کنا یوی دا یو دا لاسناخ لی بلی دا بل دا لاسناخ لی بلی دا بل دا لاسناخ دقا رنگی دا سا یو فرشتا دا یو نا یوی مال راکا بلی دا مال راکا بلی مال راکا بلی مال راکا پدا غا طریقہ وانے جناب اسمان توخی جائے اسمان کی حدیث کے راضی پدے فضا کی فرشتے اللہ مقرر کر دی دیر فرشتے خوری وری دی دے فضا کے نوچے سمر فرشتے پدے فضا کے خوری وری دی نو یو بلنا تپوس کی دا خوشبوئی ربان دے لگے دا دا خوشبوئی دا صدا
یو دا بلنا تپوس کی دا خوشبوئی دا صدا آخر کے لدے فرشتوں نے خبر شوی دا فلان کی مسلمان چی دا فلان کی زوئے دے دا فلان کی کلے دے دا غد خروح دے دا غیر خوشبوئی دے نومی کل نوم والی حدیث کے رازی فیسکرہو بی احسن اسمائی دے انسان مختلف نوم نئی پا دنیا کے خشتہ مزیدار نومی واخلی اگی وقت دعا کئی وی خدا پاک دل خوڑے روی جنت ورکی وی افرشتی وقت دعا کئی دل برکت ننن پا من خشتہ خوشبوئیو لگی دا زمون لرو خانش پدا غا طریقہ لنبی اسمان تورسی چی ویرہ سی التا دروازی دی پدی لنبی اسمان کی نافرشتی ورو ٹکی اگی وطوی سوکے وید فلان کیم سکے وید فلان کی مسلمان سامر آغشتی دا وغبر علیین ترا سوم اگی وطا دروازہ کولاو کی استقبالی ہو کی حدیث شریف کی رازی دا یو اسمان نا تربل اسمان پوری فرشتی دا جلوس بشکل کے بودی یشیعه الملائکت من السماء للسماء تشیع دیتا ہوئی لکہ یو سلی پڑیر گن تعداد خلق راشی و استقبال ورطو کیو بیدان سر بودی یو ملما راشی و خلق والا مخیل ورشی گن تعداد او اگا ملمت مخیل دیور پسی و باسی و زندباد ناری و باسی نکتا رنگی دی یو اسمان بل اسمان فور فرشتی پا جلوس کی بودی جناب سمرا لوے اعزاز دی دا مسلمان دا روح بسمرا خوشحال بی اللہ دی مقدقا روحو گردی دویم اسمان کے بیا دروازہ کلوشید اوم اسمان تاورسی علتے اولوے بیتے یو مقام دی علیین ورطوی اغی کرا دی اندراجوش لوے مقام دی علتے یو سی دی مسلمانانو دی ارواحو علتے کیو صدر دفتر دی ای کرا جسرے کے نومو لکلش پلان کی تاریخ دن سووتا دی وقت کرا رسی بیا جناب کدی شہید دی دا عرش دا سوری لان دی بی حدیث شریف کرا دی لها قنادیل معلقت تحت العرش تصرح من الجنة حیث و شاعت وی دی دا پارا جالی دی دا ملاست زین دی آرام گاہون دی دا اللہ دا عرش لان دی او جنت کی چکم دی دی چکر لگی نو دیت اجازت دی او کچر تی عام مسلمانی نو علیین دا خوشحالی او مقام دی دا جنت گن دی خوشحالی خونشتا خو دا خوشحالی او مقام دی اگر کی او بل سر دا روحون یو زیشی او بل سر گپ شپی لگی یو بل سر ملاوی کی باقی دا روحون دا مسلمان تردی حد پوری کہ صحابہ کرامو کی بسوق وفات کے دل نبل صحابی براغی ورطبی تخو ملکے گے قریب دن سالی وزی خوکت تمر شوئے نگو رے پفلان کی مسلمان بزا ما سلام بے خواب تو صحابی بلتا وی وی کتا دا مسلمانان روحون تورور سیدلی نبا نبی علیہ السلام زما سلام ہوا ہے یعنی صحابہ و با یو بل باندی سلام لے گا ملو پسے نو معلو بیگی دا چی دا روحون یو بل سلال تا ملاوی گی یو زی یو بل سلال او کم انسان چی بد عملی برابر خبر دا کدا کافر دے کافر او کدے کافر نلی مسلمان فاجر فاسق دے دن چی کم وخصاو باسی دا دوالو جہانو سردار مبارک فرمائی فرشتے ور ترش بڑیر خطرناک شکل و تکینی دمرا خطرناک شکل چی ابراہیم علیہ السلام یو ظل مرک فرشتہ ازرائیل علیہ السلام را گئے دیو تاوی تا مسلمان لپا کم شکل لازی ہو کافر لپا کم شکل لازی را تزانو خواہ وی طاقت باو نلرلش وی نو خواہ را تزان وی خماتاو گورا چی وی قتل مسلمان لچی پا کم شکل لاتا اگا شکل یو خوڑیر مدیدار آلا وی اس اگا شکل مو خواہ چی کافر لپا کم شکل لازی وی طاقت نشل لرلی وی تخما تزانو خواہ وی خواہ مخ کا وی اس راتاو گورا چی وطاو قتل ابراہیم علیہ السلام بے ہوش را پر گورا جلیل القدر پیغمبر تا گورا بیاوتا ملک الموت لگیا جا دا لاسک پی ولی مگی او سیب از لبانی لاسون را کاغی ورطا چی ہوش کرا گئی نو چاہ دی تا پوسو کبیا روستو و تاوی سنگ حالتو اے جزرائیل علیہ السلام تا وی وی کہا اللہ یو دیر وی مسلمان یو دا خود دیر تابیداری اکڑی او اغل جنت ورنکی خو صرف دا مرگ وقت کی تاو وینی نو دا خوش آلی مولا دیر دا دم را خشتا شکل باندی رازی او چی یو لوی فاجر کافر وی چی طولو مرے تخپا کرے اغلا خدا پاک جہنم و اس قسم از عذاور نکی خود صرف دا مرگ وقت کی تاوی نی دا عذاب مولا دے دے وی دا ما چی او قتل لا تک تور شکل او دا سترگشنے او دا سپیمون او دا خلیل دا اور لمبے خطے او جناب نبی علیہ السلام فرمائی چی فاجر او بدمل انسان نا دا مرگ فرشتہ ساو باسی دمرا تکلیف دتا ملاوی گی چی دا تور او یا غزارا پی او کاغذ زخمونا ببرداش کی خورا دے فرشتو لی دل ببرداش نکی او یا اتپت تور غزارو نا وہا اللہ دے مسائد دی دنیا دا جن دا سے ندلکا حسبتم انما سنگ دے
چې تاسو پیدا یې په دنیا کې او تاسو باندې څه تکلیف برا نه شي. احسبتم انما خلقناكم عبثا وانتم لا احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. خلق دا خیال دی چې موږ بس دنیا ته رالو او څه عذاب او څه تکلیف به نه یي او مفتو کې مزې او چرچې به یي او منډې تړلې به یي او بنګله ده او بلډنګ دی او خوشحالي ده د دنیا او د دنیا زیب و زینت دی او تماشې دی او زمړه راکاږو به هغه بله دنیا سره بای سړی پکې خبیث قمقل خولې نه دا خبره مباسي مړه وي هغې دنیا نه څوک راغلی دي. جناب دا د کفر الفاظ دي ګورې ځان پرې پوه کړه. یو سړی دا وایي چې هغې جهان نه څوک راغلی دي هغې جهان خبر ما ته د دواړو جهانو سردار او خدای را کړی دی پدې زما یقین دی زما په ایمان دی او چې ته هغه جهان نه څوک راغلی دي معلومیږي دا چې ستا هغه جهان خبرو کې شک دی بیا ستا په هغې یقین نشته. دا کفر دی چې څوک په آخرت باندې او په جهنم باندې او د رب العالمین په د عذاب باندې یو سړی ایمان نه لري او په آخرت ایمان نه لري او د کفر سړی که په ټوکه کې وي او که په هره طریقه وي سړی په دې ایمان نه وځي. نو خبره مې دا کوله جناب چې هغه فرشتہ لیدل ډیر خطرناک شکل کې راځي او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي یو کتاب امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ لیکلی دی التذکرۃ فی احوال الاخرہ هغه کې ناشنا حدیث نقل کوي سړی چې ګوري چې ګورم کله کله راواخلم وجود نه مې داسې خولې کله وبېږي صحیح حدیث نقل کوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي دا هغه یو مثال ورکوي وې دومره په سختۍ د دننه دا سار وباسي مشکات کې دا حدیث شته لکه یو سړی چې سسپار سور کی او بیا په لمدو مالوچو کې دا سسپار کیدی او راکاږي دا مالوچ خو لمبه نه کوي ولې چې لمده دي او لوخل یې وباسي دغه رنګې د انسان په دې رګونو کې دا سا راکاږي او دا رګونه داسې بس وځیږي لکه دا سسپار چې په لمدو مالوچو کې راکاږي. او تذکرہ کی لکی امام قرطبی پدا حدیث کے نبی علیہ السلام فرمائی دا سے مثال دے لکہ یو اون چ دا ازغو دا کئی دا غنو او دا انسان پدی وجود کی بند یو دا غی یو یو سانگ پت یو یو رک کے خور شوی او دا سانگ تولی دا غنو نا رکی دا اون تیرا کاگے تردی حال پوری پیغمبر علیہ السلام فرمائی مشکات کے دا حدیث سمشتا وی کہ دا سات رو باسی دا انسان دا رگونو دا غوخو دا وینے دا قطرے اغی پوری انخطی پدی روح پوری دومره تکلیف سره ته دا سار وباسي او دا فرشته چې ورته وایي دا سات وایي روزه روزه خبیثه نفسا نو دا سات خوره شي په دا رګونو کې دا نه روزي د مسلمان هغه خو نیغه راروانه چې دا خوره شي او بیا دې رګونو کې داسې خوره چې دا فرشته په زور راکاږي الله دې مساتي. نو جناب چې څنګه را وباسي نو هغه د مرګ د فرشتې ډیوټي ختمه شوه نورې فرشتې ورسره ناستې یو رب ته سترګې نه پرېږدي فوراً تیغا ساواری مونگ لیو سراکا نو اگوی جناب دا سجین مقام نیو سخا گندہ ٹوٹا روڑی میس حوات ہوئی دا تاٹ دا ما شمان چی سکول کی پکی نی کنا خورو کی پروتی ستلے نا چکم جوڑ دے دقی تا میس حوات یو سخا تاٹ ارا واخ لیو دا سا پا غی کی بند کی او بدبوی تیزی او دے انسان نم چی سو باسی نو جنت او جہنم ورتو خی آغا مخامخ جہنم ستازیو جنت ستازیو دا گو جنت تا خوشحال ہوتا بدبخت الله دې خپه که خوشاله دی نه که اوس د هغې په ځای به هغه جهنم ته ځې چې د مرګ وخت کې م دا خوشحالي ویني چې دې نه محروم شم او دا عذاب ویني چې دې له ورروان یم چې ښه تکلیف پرې تېر شي. فرشتې چې یې واخلي نو دا م اسمان ته خېژي اندراج دپاره نو چې اسمان ته اندراج لوړي نو په لاره هغه فرشتو باندې بدبویي ولګي یو فرشته بل نه تپوس کوي لکه دا بدبویي ده څه ده بل بل نه تپوس کوي اخر کې دې فرشتو نه خبر اطلاع مېلې وشي دا فلان کې دغه چې کوم په دنیا کې خراب نوم هغه یادای کوم چې خراب نوم خنوم نه یادی ابو جهل خراب نوم ابو جهل دی خراب او خطرناک نوم چې کوم سپک نوم دی هغه نوم ولا واجد فلان کی د فلان کی زوی د فلان کی کلی دی دا هغه روح دی. فرشته وی خدای د باندې قول لعنت نازل کی ګور فرشته د خیره کی دی خو خدای تبا کی ویل او صبور د هلاکت خیره ورته کی دغه برکت نن په موږ بدبوی ولګیدله اگر روح یوسی خیری ور تکی لون بی اسمان تو رسی ال تا دروازہ تکا شروع کی ور کولو کے سچل دی فلان کی دا فلان کی زوی مراول دی فاجر دی یا کافر دی اللہ فرمائی دا کافر پا حق اللہ فرمائی لا تفتح لهم ابواب السماء حتی یلج الجمل فی سم الخیار قطعاً بدتا دا اسمان فرشتا دا دروازہ کولو نکی نکولاوی دا روح لارش جناب سجین تا
وزمک اولان دی او کندر جہنمیانو دا پارا اغیر کلاغیر اندراج تیگی او پاگسی جین کے دیرش